صوبې کانډو د لوسه تلی به زورول دی کوس په بټۍ کې یې باد وول دی صوبې کانډو د راسه تلی به زورول دی کوس په بټۍ کې باد وول دی ډېر او کوس په بټۍ کې مزدوري کی کوس په بټۍ کې مزدوري کی خود به کابله د خوري کی ځان لا په خپله ترکوري کی خو ګړنګ په ډستونې پوکوي پوره امر دوړ دی زبردست ډېر ښه دی او تورې څپلې په پښو کې تورې څپلې په پښو کې ټوله ورځ ګرځي په ایرو کې د شپې ویده وي په میرو کې د قبر ډاک دی اوس روغلی په زوال دی کوس په بټۍ کې یې دا وال دی ډېر ښه دی اوس خو به قدر د روپۍ کې اوس خو به قدر د روپۍ کې ځان د تور کړی په بټۍ کې ولکه پوکره په چټۍ کې صبحون رو واخله سم سرویس به ته په کار دی مننه اوس خو به قدر د روپۍ کې ځان یې تور کړی په بټۍ کې ولکه پوکې په چټۍ کې صبحون رو واخله سم سرویس به ته په کار دی کوس په بټۍ کې باد وال دی او تر واخله صبحونونه تر واخله صبحونونه زلفې یې څه کړې ولونه حسب یې پیژني غوږونه غلط یې نه که دا همغه جوپول دی درمنو یوسف زخاخیل صاحب د مزاحیه شاعر دی او ښکلي شعرونه یې ورته وویل مزاحیه شعرونه وو ټولو ملګریو له ویایم چې په دغو شعرونو څوک خفه نه شي او دا رښتیا نه دي هسې د اورېدونکو یا د مسافرو په مخ باندې یوه ښکلا راوستل دي یوه خندا راوستل دي